ای پردېس کاکا مراده، ای پردېس کاکا مراده، ای نامراده با مراده، تا ته چا ویل افغان سه او تربور د تور شیطان سه، مړو دښتونو ته ساه ورکه، اوبه ورکه، رڼا ورکه. ای نامراد کاکا مراده، ته خبر نه وی چې دلته د باروتو باران اورې، د ګلونو کښت ګناه ده، د غنمو کر جفا ده، د یزید او شمر جنگ دی، د فرنګ او رنګ نیرنګ دی. دلته ځان له ځانه تښتې، ژوند له خپل ژوند تنګ دی. تا اوبه راوړې هغو ته چې په وینو مینځي وینه، عادت سوي په وحشت دي خرڅوي په روپو مینه. ای نامراده با مراده، لیونی اکا مراده، تا کونړ څه له ایثار کړ؟ دا خو باج د تور لینګو و. تا ګمبیر څه له آباد کړ؟ دا خوراج د ویرانو و. تا رڼا څه له راوړله د ببو و کورو ته؟ تا خندا څه له شندله نړېدلو هدیرو ته؟ څه فایده له ها مسجده چې ابلیس یې امامت کړي؟ څه امید له ها مکتبه چې شیطان یې کتابت کړي؟ تا سپیره دشته جنت کړ، خو دوژخ یې همسایه و. تا له خاورو زر ایستله، خو ښامار پر خزانه و. چې ګاونډ د جهنم کې، چې ګاونډ د جهنم کې جنتونه جوړوي څوک، چې د تورې شپې سکوت کې د رڼا اذان کوي څوک، چې و امن ته څوک ژمن وي د توپک ذاتي دشمن وي. د هغو سزا دغه ده په مذهب د یهودیانو، د سپین پوشو سعودیانو، د تور مخو ملایانو، د دوژغ د دربانانو، د فرنګ د شیاطینو، د اورنګ د میراثیانو. ته کافر جلال آباد سوې، دی مومن اسلام آباد سو. ستا وژل یې اجتهاد و، دا جهاد و، دا جهاد سو. خیر خیر خفه مسې ای ملنګ اکا مراده، رب دې مل لار دې ګلونه فرشتي کړي اوازونه. ته انسان حسن د مینې، دی شیطان د نفرتونو. ته غازی د حق د لارې، دی مرتد د تورو هیلو. دا د خیر او شر جګړه، دا د خیر او شر جګړه تر محشره به غځېږي. د هابیل اقابل قصه ده، وار په وار به تکراریږي. ستا باغونه به راشنه سي، ستا باغونه به راشنه سي، ستا نیالګي به ګلان راوړي. ماشومان به خدای رالوی کړي، د وطن انسان به پوی کړي. مست کونړ به په خندا وي، په ګمبیر کې به نڅا وي. ټول به دا سندره وایي، ناکا مراد زنده باد وي. د انسان مینه دې تل وي، هر ارزښت دې د انسان وي. لوی افغان دې ټول آزاد وي، ورځ یې ښه کال دې آباد وي. اکا مراد با مراد وي، روح دې شاد کور دې رضوان وي.